السلام علیکم دوستانو شردل تخنیکی معلوماتی چینل تا خر اغلاس الله تعالی دیو کی د صحت او عافیت جامه پتن زمونږ د نن ورځې ټرافیک او موضوع دا د تری پیز موټر د ویرینګ کنیکشن او ډایګرام پر رابطه باندې دا دوستانو زه غواړم په دې رابطه ستاسو سره مختصر لنډ او مهم معلومات شریک کړم سره د ویرینګ کنیکشن او ډایګرامانو دوستانو دا ویډیو مسکیپ کوئ تر اخیره پورې وګورئ تر څو د دې مفیدو معلوماتو څخه ځانونه برخمن کړئ نو دوستانو راځو د تری پیز موټر ویرینګ کنیکشن او ډایګرام ته دوستانو استاسید توجه او لیدو څخه یو نړی مننه السلام علیکم